बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबु सुत्रतिल मुसल्ली, द मुज़गुज़ार सुतरा सुतरे ज़िक्र मखकमी उदल माकड़े रहे। सुतरा हागा चीज़ दे ची कला यो मुसलमान मुज़गुज़ार मुँज़ कई और ख़तरई हगता च ज़मा मखे तबा सोक इंसान तीर ची तो दागा द तंबीह द पारा और दागा द पोयवलो द पारा च दे ज़मा मख की तीर नशी आयो लख्त गुंदे खपल मखे तोदरे दागे लख्त मिक़दार वाला संगल बराबरी द दे द पारा च इंसान तखकारी और डेर गठा बनई सुन्नत मुताबिक द कचरी गुदे पशान बई। खुदा ज़रूरी न दा कला कला दाना मिलावेगी कटके मखे तकीक दी जनाना सप्ले मपले खलक मखे तकी दी देरा पारा चिपतो लगी। यानी सुतरे के चख ज़रूरी न दे, लाजिम न दे, अलामत ज़रूरी दे चे इंसान पुईगी चे दा सड़े मुँज़ कई माला द मखता तेरे दिल नदी पगार मुज़गुज़ार चे कल उलाड़ी मुँज़ कई न दे युनाजी रब्बहू दे खपल रब सर मुलाकात कई पदे वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चा मुसलमान नहीं जायज़ चे ददो दरब पमियंस के हाइल लेकिन और सवजह निश्ता दे दागा मुँज़ के खलल राजी पदे ब्या दागा मिक़दार चे गम दे नागा यो संगल लख संगल के सड़े उलाड़ी या नास्ती और लास लासी की तो दगा ज़ैद द सजदे ज़ईख यो लास ज़ईख कला कला दी जुमातुन की ज़रूरत पीखी न कसड़े द्वैम सफ़ के द्रैम सफ़ के या मख के उशिदा से न खैर दे खो यो सफ़ पूरे द हद दे दे के मुज़गुज़ार उलाड़ दे बसड़े न गर्जी तब गुनाही मख के देम द तेरे दो कोशिश न कई खुदमरदा चे का ज़रूरत देर न खैर दे यो द्वैम द्रैम सफ़ तरी वोड़ी हो जा दे दागा मख के लाड़श खुदा सुतरा द मुज़गुज़ार मख के मुंगे वेलियो चे कले यो सड़े सुतरा की न दे दीवाल तम कोलिश और उस तो दे हदीस लिखी दे पसेच हदीस इब्न उमर अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु काना युअर्रिज़ु राहिलतहु फयसल्ली इलैहा। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा बा नकल की द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च सहरा के वकल कला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुँज़ को नखपल उख बे समलौलख च सम बेलोला पदे मकसद चदा सुतरशी नागे तरफ तब ब्या मुँज़ को देवाल तम सड़े मुँज़ कोलिशी द सुतरे पतौर देवाल तनिज दे उदरेगी अतासम दा तरीक़स दके चिकला राशे और मुँज़ कवे सुन्नत कवे नफल कवे फ़र्ज़ मुँज़ कवे नुड़ो मनी सफ़्त ज़ैख देरा पारा जिस्तासो तमखता देवाल वी नो से शक शुबा न पैदा की जमा मख के सोखतीर शुक तीर नशु तो मुँग खलक पदे अदब न पुएगी चराजी न बसार जैसे उतरे था अब अवाल तो मुँज़म शुरू की दा दुरुस्त तरीक़ा न दा मुँज़ कहे तो टाइम शतरे नुराशा देवाल तनिज दे उतरेगा तो दे तरीक़े सराड़ो मरे सहबम बराबरी और उस्ता मख की बा सोक गुनाहगारी गिना पतेरे दिलो बांधे लेकिन गुनाह दे हदीस का राजी चे कि मुसलमान तपत है चे मुज़गुज़ार मख के पतेरे दिलो के समरो गुनाह तो दे बडेर मुदा पूरे बल्कि बाज़ हदीसों के राजी क़यामत पूरे बुलाड़ हुए खुदा मख के वरने बेहतर शे सुतरे मकसद दगा दे चे मुसलमान पदे जान पोए की चे माला द मुसलमान पमख के द मुज़गुज़ार पमख के तेरे दिल नदी पगार सुतरा मुंगा दो बोरजैनम जोड़ो लिशु खुपाए के तास्ता अदब मख के दाखोले उमा चाहे तो बिल्कुल मखामख न उदरेगी लेकिन देखे मुशरिकान सर तशाबुह राजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे बकल उदरे दो न दागा खैस तरगा या गस तरगा व सुतरे त मखामख रातला सीना बे सुतरे त मखामख न रातला ता अदबुने दे ख्याल सातल बगारी
یو جماعت داسې دی چې په هغې کې ارت جماعت دی یا تنگ جماعت دی، لیکن هغې کې خلک د یو بل مخکې زیرازي نه او خلک پویه کړی شوی دی، پویه هم دی، خطره هم نشته، نو دا صرف بیا استحبابي درجه کې پاتې شي، دا فرض نه وي بیا. په دې وجه څومره مساجد چې دي ټوله دنیا کې په هغې کې به سترې نه وي چېرته کې. بعضې خلکو جوماتونو کې خښتې یخي، ټول جومات یې خښتو ډک کړي، پس کم ځای مونځ کوي ستره ضروري ده، بلکې یې فرض ګڼي. دا فرض نه دی، دا په هغې حالت کې سنت دی چې کله انسان ته خطره وي، او چې خطره نه وي نه بس بیا هېڅ نه دی. بل دې حدیث کې ورته وګورئ چې دا به نبي کریم صلی الله علیه وسلم په سفر کې کوه. د مدینې منورې په جومات کې چېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم سترې نه وي لګولې. سترة المصلی دا په هغه وخت کې ضروري ده چې کله انسان ته خطره وي د دې. او د باقي صحابه کرامو ذاتي آرا شته دی چې زه دا وایم او زه دا وایم، ذاتي رایه ده هغه دا نه چې ګنې واجب الاتباع ده. سیدنا ابن عمر فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا خرجا یوم العید، کله چې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اختر پر ورځ باندې بار ووت، اختر مونځ به رسول الله صلی الله علیه وسلم بار کو، صحرا کې به کو. هلته خو عین یقین دی چې د مخکې نه یا د شا نه څه شی راشي. امرا بالحربتې، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به وینا وکړه په حربه باندې. حربه یو وړه نیزه ده، وړه نیزه او هغه سره وه. د هغې فایده دا هم وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغې نه د کونټۍ کار اخیستو. حربه هغه څیز ته وایي چې هغه جګړه پې کېږي، جهاد کې هم پکارېږي، او دغلته به یې ته دغه کار اخیستو. فتوضع بین یدیه، نو د هغه مخې ته به کېښودی شوه. فیصلي الیها، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغې طرف ته مونځ کو. خدا صحرا دی، مسجد نبوي نه دی. صحرا کې یقیني طور خلک زیرازي تللی راتلی شي، چې کله خلک صحرا کې مونځ کوي او د امام مخې ته ستره ولګېده، نو بیا د مقتدي مخې ته د سترې ضرورت نشته. سترة الامام سترة المصلی، د امام ستره دا د مونځګزار ستره ده. یعنی لومبني صف نه مخکې امام ته ستره ولګېده، نو ټول قوم ته د سترې ضرورت نشته. کله کله چې رش ډیر شي نو بیا خلک د چا د شا نه هم د سترې کار اخلي. لکه یو سړی ناست دی او قرآن مجید تلاوت کوي، بل ځای نشته، او تا ته پته را چې دی دا تلاوت ډېر زیات کوي، نو که زه د مخې ته مونځ وکړم نو ټیک ده، نو د هغه شا ته ودرېږه که ټیک ده، د هغه شا به ستا دپاره شي ستره. البته د یو سړي مخه ته ستره نشي جوړولی. امام ناست دی یا بل څوک ناست دی او ته عین د هغه مخې ته ودرېږي، دې ځای ودرېږي، هغه ځای ودرېږي او که هغه ځای ودرېږي، دا به ګناه وي. دا مه کوئ چې امام دلته خطبه وایي یا هغه تقریر کوي، خلک راځي نو هلته مخامخ ودرېږي، دا ګناه دی. دا تشابه ده، ټیک ده، ته سجده نه کوي، لیکن دا د تشابه د بت پرستو تشابه دا د هغې په شان کار کوي، نه دي کول پکار، یو طرف ته کېدل پکار دي. البته د چا د ملا عبادت نه کېږي، د دې وجې نه یو مونځګزار بل مونځګزار پسې ولاړي. عامو صفونو کې د دویم صف دپاره دي چې ولاړي مخکې، نو که دا ګناه وي بالفرض دی یو مخکې نه ودرېدی. د شا عبادت نه کېږي، د انسان د مخې عبادت کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حربه کېښودی شوه، وړه نیزه. فتوضع بین یدیه فیصلي الیها والناس وراءه، او خلق با هغه پسې وخ. وکان یفعل ذلک فی السفر، او رسول الله صلی الله علیه وسلم با سترا مخې ته کېښوده په سفر کې هم. دا دو حالات شو، اختر مونځ کې به یې کوله او د سفر کې به یې کوله. لکه سفر هم صحرایي کور نه وي د سړي، او دارنګې اختر مونځ به هم رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه بهر کوه. فمن ثم اتخذها الامراء،
هغه نه وروسته بیا عمراو به هم دا کار کو، هغوی به هم ځان سره حربه ساتله. حربې ته عنزه هم وایي. عنزه منې وړه نیزه. بیا دې کې دا مسله چې د عنزه په دې ته عنزه ووایي نو بیا چیرې ته وایي. یو سړی هغه چې لمونځ کو نه مخې ته به چیرې ودرول دوکه شي غریبانه. چا تپوس وکړه دا څه کېده راغی وی نبي کریم صلی الله علیه وسلم به عنزې ته کوله. ورته یې عنزه نه عنزه دا دوکه شي بني آدم چې لفظ څه دی، په لفظ په غړندي باندې او په زور باندې عربی کې دومره فرق راځي. عنزه وړه نیزه او عنزه د نون غړندي سره دا بیا چیرې ده. فمن ثم اتخذها الامراء. ورپسې حدیث عمر کم چې ما حواله ورکړه عن ابن عمر عن النبي صلی الله علیه وسلم انه كان يعرض راحلته. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل راحله سورلې سملوله، نو جماعت کې نه وګنه سفر دی. فیصلی الیها نو هغې ته به یې مونځ کوو. نو مونږ ته ښایي دا چې که بالفرض مونږ سره نور څه نه وي نو څاروی وسملو خیر دی. یو ونه ولاړه د هغې ته مونځ کېدی شي، دیوال ته هم کېدی شي، د چا شاته هم کېدی شي. دا څیزونه ښایي مونږ ته چې سفر کې سړی دا شان مونځ نه کوي. ورپسې چې کوم حدیث بیانوي د هغې باب سره څه تعلق نشته. هغه دی حدیث د ابو جحیفه رضی الله تعالی عنہ. ابو جحیفه د نوم دی وهب بن عبدالله رضی الله تعالی عنہ. دا صغار صحابو کې و. دی وی ما بلال لیدل او یؤذنو اذان یې کو. فجعلت اتتبع فاه ها هنا و ها هنا بالاذان. ناغه چې به دې طرف ته او دې طرف ته خوله اړو لګنه اذان کې حي علی الصلاة او حي علی الصلاة لپاره، حي علی الفلاح لپاره. نو ما جواب ورکو نو ما به هغې کې داسې کول. بس خپل استدلال نه ده، د دې باب سره تعلق نشته. قولوا قولي هذا استغفر الله.